بیا هم ښه راغلاست درنو دوستانو. پخوانی نقشې ته دوام ورکوو. د نقشو د رسمول لپاره مختلف پروګرامونه دي، تخنیکي پروګرامونه دي، مثلا آټوکټ ده او سکیج اپ ده. دا یو چې دی ډیر ساده دی، هر څوک کولی شي چې ګټه ځینې واخلي. په ډیر تخنیکي معلومات او داسې شیان نه غواړي، یا شارټ کټ یو نورو تخنیکي معلومات ته اړتیا نشته. په دې خاطر که چیرته یو نقشې رسم کړی، نو په اسانۍ سره کولی شي چې له دې پروګرام څخه ګټه واخلئ. ما د اوس لپاره یو دانه زومیک، یو دانه د بیت الخلا یا کناره په خاطر مې یو کلوزیټ ټوالیټ یونیټ ورته یې دلته هماغه مې راخیستل. یو به شاور واخلم، دلته ورپسې کوچنی وایم. ستاسې په خوښه پورې تړلې ده. تھری ڈی شکل یې داسې معلومیږي، بد نه دی، ښه دی. کولی شو چې پخوا مې هم ښودلي ولو، بعض علامو څخه یې ښکته او پورته یوسو، غټې کړو، کوچنۍ کړو. کوم یو توکی چې راخلو دلته، ښه ده، همدې لاس پرېولنې ځای د شاور ځای، او دا هم د ټوالیټ یونیټ. دلته بیا یوسو چې څنګه راځي. دا به دې خواته راوړو. مکمل بم لاسم وي اوس برابر شپې کړو. تھری ڈی شکل یې څنګه ښکاري، بد نه دی ډېر. اوس به د پخلنځي په خاطر یو څه شی وګورو. هلته څه کیسه ده، دا یې ور واخلو. ښه، نغره یا دا هم د لوښو مینځلو کوچنی کوکم د صحیح ده. دلته بیرته مې غټ کړو. داسې معلوم شو. هماغه په تاسو پورې اړه لري چې څنګه برابروئ، هماغه ستاسې خپله خوښه ده. دا هم فریج یا یخچال یا کنګالتون، هر څه چې ورته وایم. هغه دا هماغه نو فریج به دغه یو وي، دا یې هم فریج. ښه،
اوس په دې ورونو کړکینو لپاره یو څه ښه ماډل راواخلو. مثلا دلته ډېر شیان شته چې سړی پکې خوښ کړي، که نه بیا کولی شي آنلاین هم را ډاونلوډ کړی، انټرنیټ ته لاسرسی ولري د پروګرام استعمالولو په حالت کې د هغه هم استفاده کولی شي. ښه ده، دروازه راوستله، دروازې په خاطر اوپن ډور ده. په دې ترتیب به فکر کوم سم وي، کولی شو کوچنی یم کړو. داسې ښکاري، پاکې مې کړه. مې حمام ته یو ده دروازه ولګوله، هم مې پخلنځي په خاطر. او بیا اوس په دې ډول معلومیږي دا بهرنۍ دروازې په خاطر یو ساحه. دې خواته به غټه دروازه ورته ولګو، د دې خونې یا کور بهر ته دې خلاصه شي که کور دننه ته. داسې معلومیږي یو څه مې راښکته کړم، ډېره لوړه وه، داسې معلومه شوه. اوس نه له خوا نه نن خوا ته پرانیستل ویله، هغه په تاسو پورې اړه لري چې په کوم ډول یې نصب کوئ. ښه، دا هم دروازه او بعض شان ښودل وو. یو کړکینه به راواخلو، یا ورسی سایز به برابر کړو، اوس به کوچنی کړو. لږ یې لوړ کړو، دیوالو کې باید لږ لوړه شي. دا څنګ کې دا غلمه چې راغله بس کار جوړ ده. هېره مو دې مونه شي چې د دې پروګرام نوم زه بیا په دې ویډیو په تفصیل کې لیکم. سویټ ډیزاین، سویټ ډیزاین په نامه ده، سویټ هوم ډیزاین په نامه پروګرام ده. هغه بیا که چاته یې په کار وم، هغه به له انټرنیټ څخه ځانو ته ډاونلوډ کړي. دا هم د اتاق لپاره دروازه نن خوا ته دې خلاصه شي. کوم شان کوم عملیات چې کوئ دلته په لاندې 3D شکل کې لاندې ښکاري، د دې پروګرام تر ټولو ښه بود همدغه ده چې لاندې ښکاري بیا پکې. ښه، په راتلونکي ویډیو کې به د رنګونو نورو مسایلو په باره کې چې څنګه سرته رسول کېږي په هماغه به بحث وکړو. تر بیا د خدای په امان.